د ټولو د مخه پروفیسور ډاکټر انیب خلیل صاحب ته بلنه ورکوم چې هغوی راشي او د ښاغلي طیب الله خان په شعر باندې او په نثر خبرې وکړي. محترم ډاکټر انیب خلیل. بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم کوشش کوم چې مختصر خبره وکړم. زمونږ سره دوه لیکوال زمونږ خواږه ملګري په سټیج ناست دي، راشد خټک او طیب الله خان. ما د طیب الله خان په دوو کتابونو کې کوم چې د هغوی منظوم کتاب دی، د شاعرۍ کتاب دی، هغه ما کتلی دی. د هغوی د نثر کتاب مې هم کتلی دی، خو زه کوشش کوم چې په دې خبره وکړم. دغه شان د راشد خټک کتاب هم ما کتلی دی. د کتابونو نه علاوه هم دا دواړه شخصیات زه د ډیر وخت نه یوازې پیژنم، بلکې ډیر نږدې موږ یو بل سره پاتې شوي یو. راشد خټک خو به زه داسې وایم چې لا ماشوم و چې موږ سره به په ادبي محفلونو کې د دوی ناسته ولاړه وه. د اسلامیه کالج طالب علم و، بلکې د هغې نه مخکې زمونږ په دې پېښور صدر کې به موږ کېناستو یو څو ملګري. نو په هغې کې به موږ کله کله فلبدي شعر ویلو، مشاعرې به مو کولې. نو دغه فلبدي مشاعرو د میدان لوبغاړی هم پاتې شوی دی راشد خټک. او د ده شاعري ما اورېدلې ده، په هغه وخت کې هم ډېر خوند راکړی دی. اوس چې کتاب یې چاپ شو نو ماته محسوسه شوه چې دغه ماشوموالي د ادبي ژوند نه ډېر زیات سفر کړی دی. ډېر بالغ نظره شاعر په طور زموږ مخې ته راغلی دی. خو زما چونکې نن خبرې د طیب الله خان په کتاب کول دي، نو ځکه زه نیغ په نیغه دې ته راځم چې وخت بچت شي. طیب د یو شخصیت په طور خو چې کله ما ولیدو، نو ماته د هغوی دغه کړه وړه او د هغوی د شخصیت نه، یعنی په یو نظر کې دومره خواږه محسوس شو. یعنی د ځینې انسانانو په شکل و صورت کې هم یو اثر وي. نو په ما ړومبی اثر خو د طیب الله صرف د لوک یا د هغوی د کړه وړه اثر شوی و، چې ډېر خوږ انسان دی. چې د دوی خبرې مې واورېدې، نو د دوی په شخصیت کې چې کوم خواږه دي هغه نور هم په ما منکشف کېدل. چې د دوی شعر مې واورېدو نو لا زیات خوند یې وکړو. بیا چې طیب الله خپل شعر په ترنم کې وایي، نو تاسو یقین وکړئ چې د طیب الله د شخصیت خواږه ډېر زیات شي. او دا زه د دې شخصیت په هکله د خبرې ځکه کوم چې هیڅ یو فنکار یا شاعر د خپل شخصیت نه جدا نشي کېدی. د هر فنکار په فن کې دغه د شخصیت کړه وړه، دغه د مزاج او دغه د سوچ او دغه د مشاهده او دغه د فکر کړه وړه په فن کې منعکس کیږي. څوک چې شاعر وي په شاعرۍ کې د خپل شخصیت اظهار کوي، څوک چې آرټسټ وي یعنی مصور وي په مصورۍ کې کوي، موسیقار وي په موسیقۍ کې کوي. طیب الله په خپل لیک کې د خپل شخصیت اظهار کړی دی. دغه شخصیت چې د کومو عناصرو نه جوړ دی، د هغه ټولو عناصرو عکس د دوی په لیک کې ښکاري. او د دغه لیک دوه نمونې فلحال زموږ مخې ته پرتې دي، چې یو د دوی نثر دی طنز و مزه، او بل د دوی شاعري ده ستا د در ملنګ یم. په طنز و مزه خو یې زه لنډ یو دوه جملې ویم چې اسې هم په پښتو کې د طنز و مزه ډېر زیات کمی دی. په پښتو ادب کې چې کله مونږ طنزیه یا مزاحیه ادب ته ګورو، نو په زوړ ادب کې خو بیا شاذ و نادر چرته نمونې ملو شي. خو په نوي دور کې کومه چې د شلمې صدۍ نوی ادب دی، په هغې کې هم طنز و مزه ډېر کم لیکلی شوی دی. او دغه کم باوجود معیاري طنز و مزه خو د هغې نه هم کم دی. یعنی زما مطلب دا دی چې که مونږ د دې دور د ژبو د طنز و مزه سره موازنه کړو د اردو سره یا د نورو ژبو سره، نو پښتو په طنز و مزه کې د لیک په میدان کې ډېره رسته ده. د لیک په میدان کې هسې د پښتنو چې کوم سنس آف هیومر دی، د پښتنو چې کوم مزاج دی، په هغې کې مزاح ډېر شدید محسوسیږي. او کله چې دی په ډرامه کې کار کوي، اداکاری کوي یا ډرامه لیکي،
نو پاره کې پته لګی چې الله تعالی ډیر جوهر ورکړي د پښتنو ته د طنز او مزاح په داسې حالاتو کې چې د دې ماحول او د دې ګردو پیش د طنز او مزاح نه دی د دې ماحول یعنی د پښتنو ماحول داسې دی چې ډیر لوی درد ډیر لوی شر فساد او مسلې او پریشانې ګیر چاپیره پرتې دي په داسې ماحول کې یو مزاح لیکونکی چې دی هغه کې که صلاحیت وي نو هغه د دې درد په کیفیت کې هم یو داسې طنز او یو داسې مزاح کولی شي چې هغه د خپل فنکارانه صلاحیتونو اظهار په کې وکړي خو په پښتنو معاشره کې د طنز او مزاح ماحول کم پاتې شوی دی د دې باوجود طیب الله چې کوم لیکونه کړي دي په دې فیسبوک باندې د دوی هغه طنزي او مزاحي تبصرې خورې دي هم او بیا د هغې مجموعې هم چاپ کړه یعنې دوی چې دا کوم کتاب دی داسې محسوسیږي چې دا دوی د کتاب لیکلو په نیت باندې طنز او مزاح نه دی لیکلی دا اکسټمپور دی دا د دوی د شخصیت فطري اظهار دی د دوی د مزاج او د دوی د رویو یو بې تکلفه سرګندونه ده چې هغه د دوی په کتاب کې راغلی ده او کتابي شکل کې اوس مونږ د طنز او مزاح په ادب کې د دوی کتاب ګورو د ژوند لپاره دا سیز ډېر ضروري د طنز او مزاح نه بغیر ژوند په حرکت کې نه پاتې کیږي ژوند د جمود ښکار کیږي او بیا مونږ د طنز عموما په نیګیټیو معنی کې په منفي معنی کې اخلو مونږ طنز دې ته وایو چې شاید چا پورې خندا کول یا د چا خامې داسې بیانول چې مسخره جوړ شي دې ته په طنز او مزاح وایي داسې نه ده تاسو په لیک کې وګورئ ډېر لوی لوی شخصیات چې دي د خپل طنزي او مزاحي ادب په وجه د هغوی شخصیتونه جوړ شوي دي خصوصا په اردو ژبه کې زه نمونه نه اخلم زما موضوع د طیب طنز او مزاح او د هغه شاعري ده خو طنز یعنې په داسې الفاظو کې اصلاح کول چې د چا اصلاح کیږي هغه محسوس هم نه کړي هغه بد هم ونه ګڼي او د هغه اصلاح هم وشي داسې الفاظ پیدا کول داسې د اظهار سلیقه پیدا کول او دغه شانتي فنکارانه صلاحیت پیدا کول اسان کار نه دی سنجیده ادب لیکلو کې د دومره ریاضت ضرورت نه وي څومره چې په طنز او مزاح کې د ریاضت ضرورت دی د الفاظو د پیدا کولو ضرورت دی د جملو د جوړولو ضرورت دی د اظهار او د فکر د خودلو یو سلیقې ضرورت وي او په هغه کې طیب ډیر کامیاب دی کامیاب داسې دی چې هغه ځنې ټولنیزې مسلې ځنې داسې سماجی مسلې راخستې دي چې هغه زمونږ د اولس مجموعي بیماری هم دي زمونږ د معاشرې مجموعي هغه منفي رویې هم دي چې د هغې په داسې انداز کې اصلاح پکار ده چې د هغې اصلاح په شګفته انداز وشي طیب ډېر کامیاب دی هغه نه صرف سیاسی موضوعات راخستې دي په طنز او مزاح کې نه صرف تهذیبي او مذهبي خبرې کړې دي بلکې د ټولنې سره تړلې او بیا د پښتون ولس سره تړلې ټولې خبرې کړې دي او بیا په هغه کې درنه د ادب سره تړلې ځینې مسلې یې په ډېر شګفته انداز کې بیان کړې دي یعنې د دې په دې ارغې برغې کې یو ورکوټې لیک دی یو نیمه صفحه چې هغه د هغې عنوان دی اصلاح دا اصلاح چې کومه اصطلاح ده دا د دې په ټول طنزي او مزاحي ادب باندې حاوی ده یعنی هر طنز نگار اور هر مزاح نگار چې دی هغه اصل کې اصلاح کول غواړي خو د اصلاح سلیقه جدا وي د طنز نگار او د مزاح نگار نو په دغه ورکوټي لیک کې خو هغه یو شاعر خبره کوي چې یو شاعر ورته غزل را لېږلی دی او هغه وایي چې زما اصلاح وکړه او طیب دومره په ښایسته طریقه او په ښایسته ټکو په ښایسته انداز کې د هغه اصلاح کوي چې اول خو وی چې یو مصرای په مردان کې نو بلې په تورو کې ده زینې سنور یاد کړی دی خو ما خپل مثال ورکو چې یعنی یو مصرای سورلس چپی او بل مصرای پینځه چپی او هغه د شاعرۍ په هیڅ رموز هم نه پوي په هیڅ طریقه هم نه پوي او هغه طیب اوس دا ویل نه غواړي چې ته ګوره په شاعرانو جبر مکوه یا په خپل لوستونکو ظلم مکوه او ته هغه په داسې انداز کې وایي چې زه نه پوهیږم زه ستا معیار ته نه رسم ستا چې د کوم د شاعرانه صلاحیتونه دي هغې کې د اصلاح کولو ما سره حل نشته نو لحاظه خبر دهی چې ته چېرته کې یو ډېر لوی لیکوال نه اصلاح واخلي دغه خو هغه شاعر ته مشورې دي چې مطلب یې دا چې شاعري پرېږده او هغه کار شروع کړه کوم چې ته کولی شي خو که دا یو سنجیده لیکونکی وایي نو هغه به ډېر بد لګي
طنز نگار او مزانګاری په ډیره خسته طریقه وي خو ما سره د اسلام مثال څنګه ورکو چې د د ټول کتاب د ټول لیکونو اصل ټارګټ چې دی هغه عمده معاشرتی او سماجی ادبی اصلاح ده نو دغه کتاب د لوستو وړ دی په پښتو ادب کې د طنز او مزاح ډیر کبه پوره کوي او زمونږ چې کوم لوی لوی لیکوال دي د هغه لیکوالو نه بالکل په نوي انداز زمونږ مخې ته راځي زمونږ په طنز او مزاح کې په شاعرۍ کې هم ډیر طنز او مزاح شته په نثر کې هم شته کله کله موږ هغه طنز او مزاح ته د سنجیده اصنافو رنګ هم ورکو لکه ډاکټر اسرار صاحب چې تکلونه لیکلي تکل یو صنف دی سنجیده صنف دی خو هغه چې په کومه طریقه اصلاح کوي نو هغه ډیر د خوند او ډیر د سلیقې سره کوي طیب الله خان د خپلو مشرانو نه یو جدا انداز اختیار کړی دی او هغه جدا انداز کې ټول نه غټه او بنیادی خبره دا ده چې د طنز او مزاح د پلیننګ مطابق نه دی لیکلی شوی د منصوبه بندۍ مطابق نه دی دا د شخصیت در او د نفسیاتي رویو یو فلبدی اظهار دی او ځکه په لیک کې د ژبې او د اسلوب په حواله هم ډیر فطری رنگ ښکاری او ډیر زر اثر کوونکې طنز او مزاح ښکاری خو زه راځم دغه شاعرۍ ته او په شاعرۍ کې کوشش کوم چې لنډه خبر وکم او په هغې کې شروع د دې نه کوم چې د ده په شاعرۍ کې هم د ده شخصیت چې دی هغه ډیر په فطری رنگ موجود دی دا د شخصیت خبره زه ځکه ضروري ګڼم چې یو د مغربي دانشور کول دی چې اکثر کله کله یې زه ذکر کوم بفن یو سکالر دی او هغه وایي چې سټایل از د مین اټسلف انداز چې دی یا اسلوب چې دی هغه په خپل شخصیت دی د شخصیت اظهار کوي دا ډیر شاعران وی چې دا هغه په شخصیت او په فن کې تضاد هم وی خو هغه تضاد مونږ ته هغه سرسری تضاد په نظر راځي کله چې مونږ د هغه د فن جوړو ته کوزیږو نو مونږ ته په غیر شعوري تور هغه متضاد اظهار کې مونږ د شخصیت ځنی اړخونه روښانه کیږي طیب الله چې کوم شاعري کړی دا په هغه کې یعنی شاعر سره چې کوم دوه غټ هتیار پکاري هتیار د پاره ما سره پښتو کې سم ټکی نشته خو چې کوم دوه وسلې ور سره پکاري نو هغه کې څه دي یو خو همدغه ده چې د خپلې ټولنې د خپل ماحول د خپل حالاتو ژوره مشاهده پکار ده د چا چې مشاهده ژوره نه وي دغه فن هم لوی فن نشي جوړېدی دویمه خبره دا ده چې دغه مطالعه هم پراخي چې د چا چې په خپل ادبي پس منظر نظر نه وي چاته چې خپل ادبي روایت نه معلوم چاته چې دا پته نه چې زمانه مخکې زما ادیبانو لیکوالو کوم موضوعات په خپل شاعرۍ کې بیان کړي دي کومې خبرې کړي دي د کومو د کولو ضرورت دی چاته چې دا پته نه چې زمانه مخکې روایت چې کوم ادبي دی هغه کې د اظهار سلیقه څنګه وا د فن رویه څنګه وا چې دا پته نه نو هغه نوې فن او لوی فن نشي تخلیق کولی زه چې د طیب د شاعرۍ مطالعه کوم نو ماته د غدوړ وسلې د سره ډېرې مضبوطې ماته ښکاری چې د دوه مشاهده په دې کچو عمر کې طیب لا ځوان دی او په ځوانۍ کې دومره جوړه مشاهده نه وي خو د ځنې انسانانو د احساس قوت مضبوط وي ځنې فنکاران فنکار اسیب حساس وي ځنې فنکاران ډېر په شدت سره او ډېر په مضبوطۍ سره د معاشري درد او د معاشري مسلې محسوسي او بیا چې دغه جوړي مشاهده سره د سره د فن سلیقه هم وي د اظهار سلیقه هم وي نو هغه ډیر لوی فن تخلیق کولی شي طيب مونږ تخکاری یو ځوان زلمی شاعر او شاید چې د لومبه مجموعه یا دویمه مجموعه درېما نو دا چې ما وختي خبرو کې چې چاته د خپل ادبي روایت پته نه نو هغه سم خبره نشي کولی ما ته دا پته نه و چې د دوه مجموعه نورې چاپ دي دای ما ته دوه مخکاره ده خو دا مجموعه چې ما وکړه په دې کې ما شاعري وکړه نو ځکه زه ډیر زیات په اعتماد سره د تعریف کوم چې دا د درېمو مجموعه ده د یو فنی ریاضت نه تیر شوی دی او د دوړو وصلو نه د کار مخلي د مطالعې او د مشاهدې نه او زمون مشاهده زمون کو فن کې کردار ساده کوي یعنی مونږه یا فنکار چې کوم اظهار کوي هغه بغیر د احساس د صلاحیت نه او بغیر د جوړي مشاهده نه کولی نشي یعنی زه د ساحر لودیان ویو شعر درته وایم
چې ساحر د خپل فن باره کې سوې چې دنیا نے تجربات و حوادث کی شکل میں جو کچھ مجھے دیا ہے وہ لوٹا رہا ہوں میں. نو طیب عمدہ کار کرے دے چې د معاشرے حادثو د ټولنې درد او تکلیف او په ټولنه کې ناانصافی او ظلم او داسې رویو چې هغه غیر انسانی رویې دي هغه رویو چې کوم څیز طیب ته ورکړی دی هغه د خپل فن برخه جوړه کړې ده. خو د ټولنې نه اخیستنه هر څوک کوي، د ټولنې مشاهده هر څوک کوي، سیاستدان یې هم کوي، صحافی هم کوي، مولانا هم کوي، د هرې طبقې خلک یې کوي. خو د اظهار سره لیکه فنکار سره د وینا زور او شدت چې دی هغه شاعر سره او طیب الله چې دی په خپله شاعرۍ کې د خپل فن په ذریعه ثابته کړې ده چې هغه فنکار دی. هغه صرف پروپیګنډا نه خوري، هغه صرف واز او نصیحت نه کوي، هغه صرف دعوت او تبلیغ نه کوي او سیاسي تقریر نه کوي، بلکې هغه سره د فن ژبه هم شته. او هغه د په ډیرو غزلونو کې زه د شعرونو نمونې نه ورکوم ځکه چې بحث به رانه اوږد شي او بیا به د هغې تجزیه په کاري چې په دې شعر کې د ده مشاهده څنګه ده او د ده د فن سلیقه څنګه ده. خو زه ډیر زیات خوشحاله شوم چې ما دوی شاعري وکړه. یعنی د دې کتاب د سریزه نگارو له پکار وو چې د طیب الله د اسلوب هغه ځانګړي خصوصیات یې هم بیان کړی وي. څه ده چې موږ ځانګړنې وایو په کومو سیزونو چې طیب الله خان د نورو نه بدل فنکار دی، د خپل روایت کې اضافه کړې ده، په خپل روایت کې خپل شناخت جوړ کړی دی، هغه خصوصیات راویستل پکار وو. یعنی د نظمونو هم لیکلي دي، تر دې چې ځینې په خپلو ملګرو لیکلي دي نظمونه، په رفت خټکی لیکلی دی چې زموږ ډېر ښه فنکار دوست دی، په عبدالله جان یې لیکلی دی، په نورو شخصیاتو یې نظمونه لیکلي دي، په ځینې موضوعات یې لیکلي دي، په ځینې سوشل ایشوز یې لیکلي دي، زموږ د ټولنیزې مسلې چې دي په هغې نظمونه لیکلي دي. په نظم کې زموږ د شاعر زیات توجه د موضوع په ابلاغ وي او د خپلې مشاهدې بل تر رسولو باندې، یعنی اولس تر رسولو باندې زیاته توجهی. هغه د فن او د ټکنیک او د لفظونو د انتخاب او په شاعرۍ کې د ترنم د برقراره ساتلو طرف ته دومره نه ځي. ما چې د طیب الله نظمونه وکتل نو موږ خو دا نزاکتونه د غزل لپاره بیانوو چې د غزل کوم سیس ته چې موږ ته غزل وایو هغې کې ځینې فني نزاکتونه دي چې په هغې کې ادبي تلازمات دي، په هغې کې ترنم دی، په هغې کې خوږه او سلیسه ژبه ده، په هغې کې فني ټکنیک دی. دا سیزونه په غزل کې وي او دا په غزل کې څه په ټوله مشرقي شاعرۍ کې دا سیزونه دي. مونږ که فارسي ګورو، که د عربۍ قصاید ګورو، که نور مونږ مشرقي شاعري ګورو، نو د ټکنیک نماینده مشرقي شاعري ده. مغرب سره نه غزل شته او نه ټکنیک شته، هغه سره نظم دی یا بلینک ورس دی یا آزاد ورس دی یا سبل څه ورس دی، خو هغه په دې نه پوهېږي چې دا صنایع به دا یې څه ته وایي او دا ادبي نسبتونه څه ته وایي او دا یوه خبره په د پنځو زاویو نه به څنګه کې، د لسو زاویو نه به څنګه کې، دا مشرقي شاعرۍ کې ده. په مشرقي شاعرۍ کې په غزل کې دا سیز دی. خو زه دا خبرې ځکه کوم چې ما د طیب الله په نظم کې دغه شګفتګي، دغه نزاکت، دغه تغزل چې د غزل خاصه ده په نظم کې محسوس کو. هغه چې نظم هم وي نو د هغه ترنم، د هغه ژبه، د هغه لفظونه په سماعت باندې او په ذوق باندې دومره ښه لګي چې هغه هم د موضوع ابلاغ ورته کیږي او هم د طیب د ترنم نه خوند اخلي. یعنی دا ترنم چې دی دا یوازې د طیب الله په آواز کې نه دی، دا د ده په فطرت کې دی، د ده په مزاج کې دی، د ده په خټه کې دی او دا په لیک کې محسوسیږي. په لیک کې خو موږ ته طیب الله په ترنم کې نظم یا غزل نه وایي، خو کله چې موږ په لیک کې ګورو نو ده د بحرونو ډېرې ښایسته تجربې کړي دي. ځینې داسې بحرونه دي چې د نظم یا د غزل مصرې په دوو برخو تقسیم کړي دي. هغه چې په دوو برخو کې ونه وي نو هغه بحر او هغه وزن باندې سړی نه شي پوهېدی. ځینې داسې بحرونه دي لکه زموږ چې د رباعي مخصوص بحر دی، هغې دپاره د یو داسې لوستونکي ضرورت دي چې د موسیقۍ په فن هم پوهوي، هغه د ترنم په پس منظر هم پوهوي. نو د طیب الله په شاعرۍ کې په تحریري طور هغه موسیقي ماته ښکاري. یعنی موسیقي خو د آواز سره تعلق لري، خو د ده هغه
شخصیت کې دننه چې کم ترنم پروت دی هغه د په لیکلي کتاب کې موجود دی. نو زه وایم چې خلاصه دا ده چې د طیب الله شاعري چې ده هغه د دې موجوده ماحول کې چې زمونږ د پښتو د دومره ډېر شاعران دي، یعنې په سوونو زرګونو شاعران دي، که څوک سټیټسټکس والا چېرته سروې وکړي نو په یو ورځ کې به چې څومره شعري مجموعې چاپ کېږي، نو په داسې وخت کې په داسې ماحول کې که څوک شاعري کوي نو یو خو هغه د لوستونکو توجه ځانته نه شي راګرځولی، صرف هغه کس به راګرځوي چې د هغه په فن کې او د هغه په اظهار کې څه خاص خبرې وي، د هغه د شاعرۍ په سلیقه کې څه داسې څیز وي چې لوستونکي مجبور کړي چې په هغې غور وکړي. نو یو خو طیب الله کې دا خبره ده چې د شاعرۍ په دې دومره لوی بهیر کې هغه خپل شناخت جوړولو کې کامیاب دی. کله چې مونږ د هغه د شاعرۍ مطالعه کوو نو مونږ ته صفا پته لګي چې دا طیب الله خان دی او د ده غوندې نشته بل سړی. یعنې زه ویل دا غواړم چې په شاعرۍ کې طیب الله خان چې دی هغه پخپله موجود دی، د هغه په شاعرۍ باندې د هغه اسلافو د فن هغه اثرات نشته یا د موضوعاتو هم هغه اثرات نشته، سره د دې چې موضوعات داسې نوي څوک پیدا کولی نشي. هغه د سیف الدین سیف خبره چې سیف انداز به یا رنگ بدل دیتا ہے ورنه دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں. دنیا کی خو نوې خبرې ختم شوې دي، نوی والی په دې کې دی چې بیانو به څنګه موضوعات راخلو، هغه موضوعاتو کې به انفرادیت مونږ هله پیدا کولی شو چې زما سره ژبه کمه یو ده، زما سره فن کم یو دی، زما ترنم څنګه دی، زما ټیکنیک څنګه دی. نو طیب الله خان په دې سیز کې هم کامیاب دی چې د پښتو شاعرۍ په دې لوی سمندر کې هغه بیا هم طیب الله خان دی، هغه بیا هم پیژندی شي. او دغه شان د طیب الله شاعري چې کله مونږ ګورو نو مونږ ته د دې کتاب نه دام اندازه کیږي چې سره د دې چې زمونږ د دانشوري طبقې یا د نقاد او محققې طبقې دومره توجه طیب الله خان ته نه ده راغلې. زه خو ذاتي طور دا اعتراف کوم چې زه د ده شاعرۍ حیران کوم. ما ته طیب الله خان ویلي وو چې په دې څه ولیکه، ما لیک ونه کړی شو، نو اوس به زه لیکم، ځکه چې زه د دوی د شاعرۍ دا مجموعه ما وکتله او ما ته دومره خوند راکړو چې مونږ څومره لیکونه کوو او دومره ښه مجموعه چاپ شي د هغې په هغې باندې لیک نه وي. نو اول خو په دې موقع باندې ما ته لیک راوړل په کار وو، ما ته اوس اندازه شو چې طیب الله خان ما ته ویلو چې ولیکه، نو دا خو انشاءالله په ما قرض دی. بل طیب الله دا هم یو خبره کړې وه چې زه ډېر تعریفونه زما مزاج نه دی چې زما دې خلک صفتونه وکړي، نو زما اصلاح وکړه، په ما تنقید وکړه او ووایه چې زما په شاعرۍ کې چرته خامۍ دي. ما په دې نیت ولټوله دا شاعري چې یاره دوه څلور خبرې پیدا کړم چې دې بیا دا نه وایي چې ته خو ځان ته ډېر داسې نکات مکات وې، خو زما په کتاب کې خو تا سره هیڅ هم نشته. نو ما ویل دې دپاره یو څو خبرې پیدا کول پکار دي، خو بیا مې پیدا نه کړي. ما کتل چې د ده په شاعرۍ کې چېرته د هم عصرو سر رنگ پیدا کړم، یا په طرز بیان کې یا په موضوعاتو کې. نو تاسو یقین وکړئ چې ما ته خو په نظر رانغله، ما ته خو دې منفرد ښکاره شو. نو ځکه زه خپلې خبرې په دې راغونډوم چې زمونږ شاعر، زمونږ فنکار طیب الله خان په خپله طیب الله خان دی، د ده په شان بل نشته. او خدای دې وکړي چې ده ته خدای پاک لوی ژوند ورکړي، پښتو ته دغه شانتې مجموعې ورکړي او دغه شانتې دې روایت ته د جدت خواږه ورکړي او پښتو ته نور خدمت وکړي. ډېره مننه. ډېره مننه.